د کوویډ-19 له کبله به د کاتولیک چریټیز ټولګي او غونډې په آنلاین ډول ترسره کیږي. په ټولګي یا غونډه کې د ګډون لپاره تاسو باید د زوم اپلیکیشن خپل موبایل ته ډاونلوډ کړئ. لومړی خپل موبایل روښانه کړئ او د اپ سټور آیکن ومومئ. د پرانیستلو لپاره یاد آیکن ته په کراره ټپ ورکړئ. ورپسې په ښکتنۍ برخه کې ښي اړخ ته د لټون آیکن ومومئ. ټپ ورکړئ ترڅو د لټون باکس فعال شي. د خپل کیبورډ د فعالولو لپاره د خپل سکرین په پاسنۍ برخه کې د لټون باکس ته په کراره ټپ ورکړئ. د زوم کلمه د ZOOM په تورو سره ټایپ کړئ او بیا د ښکتنۍ برخې په ښي اړخ کې آبي تړۍ ته د لټون په کلمې سره په کراره ټپ ورکړئ. د ډاونلوډ آیکن ته چې ښکته خواته د سر لرونکي غیشي په څیر ښکاري په کراره ټپ ورکړئ. کله چې آبي کرښې په بشپړه توګه حلقه پوره کړه، د اپلیکیشن ډاونلوډ پای ته رسیدلی او انسټال به پیل شي. تر هغې انتظار وباسئ ترڅو تاسو په آبي رنګ د اوپن کلمه ووینئ. کله مو چې د اوپن په کلمې سره تړۍ ولیده، د اپلیکیشن انسټال پای ته رسیدلی او اوس د پرانیستو لپاره چمتو دی. تاسو اوس کولای شئ اپ سټور بند کړئ. په ټاکل شوي ټولګي یا غونډه کې د ګډون لپاره هغه لینک ومومئ چې ستاسو ښوونکي یا ستاسو د دوسیې مدیر ستاسو د تلیفون مسنجر یا واتس اپ ته استولی دی. ډاډ حاصل کړئ چې په غونډه کې ستاسو لپاره په ټاکل شوي وخت او نیټه ګډون وکړئ. له زوم څخه د لومړي ځل استفادې پر مهال به له تاسو څخه وغوښتل شي چې خپل نوم درج کړئ. خپل نوم او تخلص درج کړئ او اوکې ته په کراره ټپ ورکړئ. ستاسو ښوونکی یا د دوسیې مدیر به په ټولګي یا غونډه کې ستاسو ګډون تصویب کړي. کله مو چې په ټولګي یا غونډه کې ګډون وکړ، د خپل غږ یا آډیو د روښانه کولو لپاره هیډفون ته په کراره ټپ ورکړئ او د ډیوایس آډیو له طریقه کال انتخاب کړئ. د ویډیو د روښانه کولو یا ګولولو لپاره د کامرې له تړۍ څخه استفاده وکړئ. که تاسو غواړئ خپله څیره په غونډه کې نورو کسانو ته وښایئ، نو کامره مو روښانه کړئ. که تاسو نه غواړئ خپله څیره چاته وښایئ، نو کامره مو ګل کړئ. د مایکروفون د غږ د روښانه کولو او ګولولو لپاره د مایکروفون له تړۍ څخه استفاده وکړئ. د غږ ګولول په دې معنا دي چې هیڅوک به ونشي کولای ستاسو غږ واوري. د غږ روښانه کول په دې معنا دي چې په غونډه کې ټول موجود کسان به وکولای شي ستاسو غږ واوري. په مهربانۍ سره د خپل تلیفون غږ بند کړئ، په استثنا د هغو حالاتو چې ستاسو ښوونکی یا د دوسیې مدیر له تاسو وغواړي چې خبرې وکړئ. مایکروفون له غږ سره ډیر حساس دی او ټول هغه غږونه او شورماشور چې ستاسو په شا او خوا کې جریان لري انتقالوي. د غونډې د ترسره کولو لپاره کوښښ وکړئ په خپل کور کې یو شخصي او آرام ځای ومومئ. که په کور کې ماشومان لرئ، له هغوی وغواړئ چې په لوړ غږ خبرې ونه کړي کله چې ستاسو د مایکروفون غږ روښانه وي. د ټولګي یا غونډې د ختمېدو پر مهال د اړیکې د بندولو لپاره د لیو میټینګ کلمې په لرلو سره سرې تړۍ ته په کراره ټپ ورکړئ. وروسته له دې چې تاسو د لومړي ځل لپاره له زوم څخه استفاده وکړئ، له تاسو څخه به د راتلونکو غونډو لپاره د غونډې د آی ډي شمیرې غوښتنه وشي. دغه شمیره به تاسو ته ستاسو د کوربه لخوا چمتو کیږي. شمیره درج کړئ او بیا د جوین په کلمې سره آبي تړۍ ته په کراره ټپ ورکړئ.